السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنگ مینوالو خی امید درم کی خبر یم دا ټیم زده هرا پبلک سکول حیا سره کی موجود یم د دې وړو پروگرام ارنج کړي د مونږ په کوم موږ یې انوایټ کړی یو نو موږ دا پروگرام تاسو ته مو خایو نو چرته ما دای مونږ سره اوسه یو ویډیو تر اخره پوری وګورئ. Today for which purpose we are here in the ceremony and parents day. We are great to see you come here and enjoy us. So thankful to Hera Public School Hayasiri to organize this special event for all of us. Allah se kare door to taaleem be fitna. Allah se kare door to taaleem be fitna. Imlaat bhi aulaad bhi jaagir bhi fitna. Na haq ke liye uthe to shamshir bhi fitna. Na haq ke liye uthe to shamshir bhi fitna. Shamshir hi kya ke nare takbir bhi fitna. Now we start our special event from the reciting of the Holy Quran to this one. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان صدق الله العظيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز برنسيبال أساتذة الكرام أعزائي عزيز ساتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام زید ہے اور میں کلاس 10 کی طالب علم ہوں. میری آج کی تقریر کا عنوان ہے استاد کا مقام. یہ جو ہمارے درسگاہوں میں استاد ہوتے ہیں حقیقت میں یہی قوم کی بنیاد ہوتے ہیں. ساتھیو یہ استاد کا کام ہے کہ وہ ہمیں جہالت کی تاریکوں سے نکال کر علم کی نوری دنیا میں لاتے ہیں. استاد ہمیں اچھے برے کا فرق بتاتے ہیں, عقل و شعور کو نکالتے ہیں اور ہمیں اس کے قائل بناتے ہیں کہ زندگی کے مراحل سے آسانی سے گزر سکے. استاد وہی ہے جو ہمیں اس کے قائل بناتے ہیں کہ مشکل حالات کا مقابلہ آسانی طریقے سے کر سکے اور اپنے معاشرے اور خاندان کے لیے مفید ثابت ہو سکے. استاد کی عظمت کو ترازو میں نہ تولو. استاد تو ہم کو ہم مول میں انمول رہا ہے. ساتھیو دوستو تردیس ایسا پیش آئے جو پیغمبر کی نراز سے قرآن مجید میں بھی کئی جگہ علم اور جہل کا فرق بیان کیا گیا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے, جس نے مجھے ایک لفظ سکھایا وہ میرا آقا ہے اور میں اس کا غلام. وہ چاہے تو مجھے آزاد کر دے چاہے تو مجھے رکھ لے. جتنے لوگ بڑے بڑے عہدوں اور مقامات پر پہنچتے تھے ان میں ان کی استاد کی محنت بھی شامل تھی. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اساتذہ کرام کا دل سے احترام کریں. شکریہ. کل تاور گانے ہم نے دنیا رشی تانے ہونا تنگیم نے کا پر ہونا باسی گا بچی قیمتی وقت نہ پیدا وقلا سکل تا دبستا وقلا تشی بستا سکم نے کمپین کتابون نمی قلمو نشتا نمی کتابون او کمپین دیو خوصا دیکھا اولاد پی تو خبز دیکھا اغمی پا گبار مانی خرس کری دی خرچا نوا جیب کی میانا نوا تا خورا ندی اگر خود سنگرد سده مارچه سده نسوار شوشی سده نمک بارشی اوسا تا والا دیچی سایکل بی خراب شده سکول دی لگی دلی تو اونا چی نوی نبیانا اخلم قدم کل تا نظم پا قسم سکول تا گورتا گورتا دی اول نمبر آخل دی سکول دی لگی دلی شنده زمی شنده اول بس کل که دا لیکچر اونا تنگیم نکا پایونا
ماشي قدرتي داكتر يفتا دمن زماني لكي داستل چه دطوپا قدل نيا دما شمان شنشنه منيتل بيتنخا پوليس تماتل دجمي شهزادو دعوري پمن كتره پتلا دنغاري شهزادگي ودملما انتظار دجوار ورطي دبوداگان بسکت چرگ دملما دخير تیویر الو نخرم گوپه پخيرت کی جوڑای باد الوگان زنده باد سیگرد دخلی سلینسر نسوار دخیبر پختونخوا خوگا میوا ماچس دنغاري تیکدار وکیل دروغ جرنده بس د خوبون زنگو اینگار سور مرچکه سمستری د پیریانو جبا شاگرد به وزر مارغو تیویشن د استازان تجارت او دالکانو پیشن کتاب د نشی گولی اغا سنگا چیزه کتاب راوالم نودشم قصاب تخت د سپو اڈا گرانو مینوانو گرانو کتنکو دا ٹیم چلے پروگرام سر تاورا سیدو دا صبح دے زمانگا ٹیچران پر کرا گلیو دیر خیستا خبری اوکلی نو گرانو خواست رہ چلے سوپیان موجود دے پوزیشن اغسط رہ تر پوزیشن اغسط رہ ردینا پتا پوسی نا کاؤ دیر دے اس طرح پسی رہ ٹیچرانو زورو اس طرح سپورٹ رہ ٹیچرانو ردینا پتا پوس کاؤ نرازائی منت رہو سی سوپیانا تلینا خودستا سبیر زیادا شکریہ دا کما او مبارکیم ندر کما جتا پوزیشن رو آگستو ودی کتن کو تسا ویل خوالی مون کی عمر کو نیل کریا سکول ترا بشو جنون اور تخا با قادرین کیو اخا سزا دے رکھے نیا سکول او چی سنا دری وتی غیر ازر کو بیا اور ترین کیو جنا جوڑو وی تے بنی مولا گیو او چی سی دانا مدن کے قزدن چھ پاجی چھ نولا کا بیا کوتا ٹیلی فون کئی ہاں کئی یار اورس کو چھ پاجی چھ ہاں تے دنیوی پوتا دے وڑو تا سا سندوری چی مجران دی وڑی دی اگو تا سا پیغام ورکا ورکاڑی چیارا ٹیچرانو عزت کوئی کنا غیر ازاری مکا ہوئی کنا پرسکرٹی کوئی بازر کو گوان دکرن نسانا کو دیجی اگو تا سا ویل پاڑی خود ادار ویل وارم کنا چی ٹیچرانو لول رسپیکٹ کوئی عزت ہے کوئی چی ٹیچرانو رسپیکٹ مونو کو عزت ہو بکاس بڑتا باری گرانو مینوالو گرانو کتونکو دا ٹیم دا ہیرا پبلک سکول یو سٹوڈنٹ زمون سره موجود دی نو دینا به تپوسونه کوه ای لکه ستاسو نوم دی او د کوم زمین سره تعلق ساتي نوم یې اسد دی او د حیا سره یې سره تعلق ساتي ښه دلې تاسو یی کنه د سکول تر تاسو راځئ تاسو کم ٹیچران چې دي که نه تاسو یا غیرازاري وکئ یا چېرته هوم ورک ونه لیکئ نو ستاسو تاسو ته سزا میلاویږي ستاسو کور ته ټیلیفون کیږي که نه کیږي ها وای چې څومره چې موږ غیر حاضری وکړو یا هوم ورک ونه لیکو سزا مرا کوي او کور ته ټیلیفون هم کوي نو زموږ لپاره هغه هر یو سکول موږ هغه ټیچرانو ته درخواست دی چې کم ماشوم چې دی هغه یا هوم ورک نه لیکي یا چې دی قصدن غیر حاضری کوي نو آیا تاسو پلار ته ټیلیفون کولی شئ چې یاره ستاسو زویر نن نه دی راغلی ولې نه دی راغلی اکثر واړه داسې وي که نه چې سکول سار سکول نه چې راوځي ر سار د سکول نه په بانه منی سکول ته راشي او بیا چې دی پټېږي بیچرے پٹی گی دا ولی گرانو کتن کو دا ہیرا پبلک سکول چرے پروگرام کڑے وہ منگے پکے انوائٹ کڑی ہوا نو پروگرام ڈیرا مزہ وکلا نو تاسو به هم کتلې وي نو په آخر کې نه موږ اجازه غواړو خو یو څو خبرې درته کول غواړم د موږ هغه پلارانو ته هغه موریانو ته دا موږ ته درخواست دی چې تاسو چې دی په خپلو بچو باندې لږ خیال وساتئ چې آیا زما دا زوی چې دی سهار سکول ته ځي دا
اکثر دا ماشومان پټیږي کنه نو پلیز تاسو ټلیفون هم کولای شي پرنسپل سپ ته ټیچرانو ته هم کال کولای شي چې زما زوی درغلې دی کنه دی درغلې نو په دې باندې لږ توجه ورکړي خپل زامو الله او د موبایل ټیچرانو به کې د موبایل خبرې وکړي چې دا موبایل چې دی تاسو د خپل زامو الله مور کوي لکه چې شپږم اووم کې سبق وي په نو هغه سره موبایل وي موبایل باندې ډېر زیات پوهیږي کنه اکثر د ماشومان وړه وړه ماشومان په موبایل ډېر زیات پوهیږي نو پلیز کړئ چې تاسو خپلو بچو باندې لږ توجه وکړئ په هغې باندې تعلیم وکړي ځکه چې بیا د بیا پخه پخه جاب باندې ولګي نو تاسو به ډېر زیات خوشحاله شي او اوس مېرې پخه جاب باندې ولګي هغې ښه تنخوا وي تاسو به چې زما زوی دی ولکه انجینیر دی پروفیسر صاحب دی کنه نو پلیز کړئ چې هر تاسو خپلو بچو باندې لږ توجه وکړئ نو بس دی ښه نو ډېر ویډیو ډېر زیات اوږده کیږي نو بل پروګرام کې ملاویږو تر هغې پورې د ځان ډېر خیال ساتئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.